خپل ضلع ته په راتلګ باندې د ده شکر گزار یم او زه نن جمعیت علما اسلام قیادت ته او خپل قائد ته دا وایم چې کوم اعتماد مو په ما باندې کړی ده او دا ظلمه ما ته حوالی کړې ده دا دلته ناست کارکنان او د دې ضلع خلک د تا طرف نه ما سره امانت دي ان شاء الله ګلې ته به نه درځي ما خپله ما په خپله باندې نن اراده وه چې زه د جمعیت علما اسلام په تاریخ باندې له تاسو سره مجلس وکړه وخت ډیر لنډ ده موسم برابر نه ده زه په خپلې خولې باندې دعوت ورکوم قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب ته چې له خپلو کارکنانو سره مخامخ سي نعره تکبیر نعره تکبیر قائد ملت اسلامیہ نعره تکبیر الله مو خفار ساتي الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا صدق الله العظيم صاحب صدر پر سٹیج باندې ناست علماء کرام او د لکې مروت ډېرو درنو مشرانو دما اخلاص منو ملګرو مسلمانانو وروڼو په دغه میدان چې ما ډېرې جلسې لیدلې دي خو دا نن اجتماع
او په دغه اجتماع کې دا تاسو دومره درون شرکت دا شرکت ان شاء الله تاسو تاریخ به ان شاء الله یاد لري. تر اشاره کیسه اور تیر د پتبر موارد خو کتا زوی مت کړه اٹھ تاریخ باندې به تماشا ګورې ان شاء الله. دما محترم ورونو دا وطن دا خاورا او په دغه خاورې باندې آباد قومونه او د پاره جمعیت علماء اسلام چې نوی جماعت نه ده دا جماعت لسلو کالو نه زیات تاریخ لري. په دغه تاریخ چې دغه جماعت خپلې قربانیانې لري د الله په لاره کې او د وطن د آزادۍ لپاره په زرګونو شهادتونه لري د میندو خویندو قربانیانې ورکړي او دغه خاوره یې آزاده کړې ده. خو چې پیرنګي نه موږ دغه خاوره آزادوله نو د دوی دلته موږ په رنګ باندې څه وارثان پاته تلل او د پیرنګیانو وارثانو دا خیال و چې موږ به دا قوم دغسې غلام ساتو دا قوم به ټول عمر زموږ عبادت کوي دا غریب قوم به ټول عمر موږ ته سر ټیټ نیولای. لیکن جمعیت علماء اسلام یو اوږد جنگ شروع کړ او دا جنگ حضرت مفتی صاحب رحمه الله په وخت کې په داسې انداز شروع سو چې نن موږ هغه روج ولیدله چې دغو خلکو د پیرنګیانو وارثانو نه قوم آزاد سه او انشاءالله اوس په دې نه بعد دا قوم د دوی په غلامۍ کې نه راځي او نه به موږ دې ته دا حق ورکو چې دا قوم د دوی بیا غلامان جوړ کړي. ورونو آزادي ډېر لوی قیمت لري. الله رب العزت فرمی فلقتحم العقبه وما ادراك ما العقبه چې واری یو مسلمان په دغه سخت لارې ورننوت او ته خبرې چې دا سخت لار کومه لار ده شریعت نه تعبیر وکړو په سخت لارې باندې لکه د غره یو پیل چېغه شي لاڼې بوټي هم وي غنې اغزي هم وي پچې کاڼي پچې زغرې پچې هر مشکل مخې ته راځي دغه لارې ته عقبه وایي. نو د دغه لارې اوله تقاضا څه شی ده؟ فک رقبه. وایي د انسان غاړه له غلامۍ خلاصه نو اوله تقاضا د دغه دین اسلام او په دغه لارې باندې سفر دا د قوم آزادي ده. موږ یې په کومو کومو نارو په کومو کومو نومونو باندې تر نن ورځې پورې د خلکو غلامان ساتلي وو ووټ به نه غوښته خپل هر کاره به ولاړ شو وایي دې خلکو ته ووایه چې ما ووټ ته به ووټ اچوې
او دا غریب خلق په پابند و ادوی تر مخ په دار ځغ نسلا کوله چې تا ته ور در کوم یا نه در دا اختیار هم ورته نن الحمد لله دا نسل دا نن نسل دا شاید د تاریخ نه ده خبر خو نن تاسو په خپل سترګو باندې وینو چې خان ته مخامخ درې دایسه خان په مخ خبر کوله سه خان ته ویل سه چې خارج نه منه دا روج تا ته جمعیت علما اسلام د ښکارا کړی ده زما محترم ورونو دا یو تحریک ده تحریک دا مثال لري د سمندر د لهرونو سمندر لهرونه وي که ورو ورو روان وي کله ورک سي بیا ښکاره سي خو ساحل ته خامخا رسي دا په سمندر کې د غټې تیږې ویستل نه دي چې یو جړم مواز راسي او بیا غرباد ختم سي دا تحریک روان ده په پاکستان چې پنځه اویا کاله موږ تېر کړل دا چې لږ عمر نه ده چې کومو خلکو پاکستان جوړ کړی و نن چې څلورمه پنځمه پیړۍ روانه ده تر څلورمې پنځمې پیړۍ پورې موږ په دغه وطن کې لا تر اوسه پورې نه آزادي وموندله نه مو خوشحالي ولیده نه مو معاش ولیده نه مو اقتصاد ولیده نه مو روزګار ولیده نن هم نظریاتي لحاظ سره قوم ولې وایي چې د ما د اسلام تنده نه ده ماته پنځه اویا کالو چې د ما د نوي نسل د خپل دین تنده لا نه ده ماته شوې او بیا پنځه اویا کالو نه بعد نن ما روزګار ما نوجوان بې روزګاره ده هغه وایي ما روزګار فیصله به څوک کوي ما مستقبل بچی زړو خو خپل وخت تیر کړ د ما مستقبل بچی د پنځه اویا کالو نه بعد هم ما له خپل مستقبل نه مطمئنه نه کړله د نن هم پریشانه ده چې د ما د روزګار زندگی به ایده د پارچه شي بچې واری په دغه ملک شه آزادی رستا بیا په دغه ملک کې د اسلام مطالبه به دستور موجوده ده د شریعت مطالبه موجوده ده روزګار مسله ده نن د اسلام بنیادی خبره چې فک و رقبه د یو غلام غاړه آزادول او اطعام فی یوم ذی مسغبه او د لوږې په ورځې باندې چاته مړی ورکول چې خېټه ډکه سي د معاش انتظام وسي د روزګار انتظام وسي او بیا هغه غریبه طبقه مفلوک الحاله طبقه چې خان ورپورې ټوکې کوي سرمایه دار ورپورې ټوکې کوي د جال غلامې بولي لیکن الله رب العزت په خپل کلام پاک کې دا احساس ورکوي چې ته به د مفلوک الحاله طبقو اغه یتیم چې باید قرابت دار هم وي خپلوال دې هم وي او اغه مسکین او غریب چې جامن لري په خټو خاورو باندې ککړ د ژوندۍ تیرې الله رب العزت دغه ته اهمیت ورکړي چې په دغه نظر وساته جمعیت علما اسلام د دغه طبقه نمائندگی کړي ده او دغه ظالمانو نه چې تاره جامع استلې دي ته په خاورو خړکړای تا یتیم دې کوم دلاس پسر بدر د اور ایشای جمعیت علماء اسلام دا مقصد پورا کړی دا او ان شاء الله سرت به همرته کې خدای کول ان شاء میرے محترم دوستو میرے بھائیو ہم مسلمان ہیں سارے ہم نماز بھی پڑھتے ہیں ہم کلمہ بھی پڑھتے ہیں ہم روزہ بھی رکھتے ہیں زکوٰۃ بھی دیتے ہیں حج پہ بھی جاتے ہیں یہ سارے آپ کے ذاتی معاملات ہیں
ہر ایک کو عبادت اللہ نصیب فرمائے. ہم اپنے گھروں میں خاندان میں نکاح بیاہ بھی کیا کرتے ہیں, ہم اپنے خاندانوں میں میراث بھی تقسیم کرتے ہیں. یہ ہمارا ذاتی اور خاندانی معاملہ ہے. پاکستان کا مسئلہ کیا ہے, ملک کا مسئلہ کیا ہے, قوم کا مسئلہ کیا ہے؟ قرآن کریم کی روح سے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں دو باتیں اہم ہیں. سب سے پہلی بات کہ ہم انسانی حقوق کو تحفظ دیں, انسان کی جان اور جانی حقوق کو تحفظ دیں, انسان کے مال اور اس کے مالی حقوق کو تحفظ دیں, انسان کی عزت و آبرو اور اس کے حقوق کو تحفظ دیں. سب سے پہلی چیز امن ہے. امن تب آئے گا جب آپ حقوق کا تحفظ کریں گے. اور دوسری بات کہ ملک کی معیشت ٹھیک کرو, لوگوں کو روزگار مہیا کرو, بھوک اور افلاس کو ختم کرو, مہنگائی کو ختم کرو. 75 سال کے بعد آج اپنے گریبانوں میں جھانکو, سوچو ذرا کہ کیا آپ کے ماحول میں امن و امان ہے؟ کیا ہمارے ماحول میں آج ہماری روزگار ٹھیک ہے, معاش ٹھیک ہے؟ ننتاپو وطن کے امن ستا ہر سڑا جی سبور لکو روزی فکر مندی چھ مشام بکور ضرور رہ سکا بنا سرائے. نند پاکستان معیشت کم جیتا ہوا رسے دو بچے یہ واری امن نستا بیا جب ملک معاش خراب تھا, خلق و روزگار نستا, تو اللہ رب العزت واضح طور پر فرمے لے دی ضرب اللہ مثلا قرية کانت آمنة مطمئنة یأتیها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. اللہ تعالیٰ دے اگے آبادے مثال ور کئی چالتا امن ہم و انسانی حقوق محفوظ و جان مال و عزت و آبرو محفوظ ہوا او امن و سکون و او زکا چید دو روزی با لہر طرف نرسدا معاش دیر خوشحال ہو خوچ کل خلقو ناشکری وکرلا او دو نعمتو قدر نوکو بیا اللہ پاک یہ دو قسم عذابو خون ور ہو چاکا. یو لوجا او بل بدمنی او خوف. مدانن چھ موڑ بادے کم حالات دی او کم حالات اسر موڑ پاکستان چھ مخامخ یو لشکی بخفل و گریوانو تا سوچ کو چھ دا پو موڑ بادے والی راغ لن تحریکونا پیوی روج سر تا نرسی جی مجھ خو یو واری یو سڑا ممبر کو او ممبر اسمبلی تلاڑ سی دے دی اسمبلی پا طریقہ کار باندے ہم نپئی جی نوائے نوائے ورغلائی درے چلور کالا خوی پس دکھر چی تیر سی بیت رائے اسمبلی رم آتی سی بیچے واپس رائے سی بیا خلق گلمنی ما تا دی سکیم نو اکھر لائے, ما تا دی نوکری نکھر لائے, ما تا دی دا کرنا اکھر لائے, ما تا دی دا کرنا اکھر لائے. خبر بنیادی دادا چو ووٹ او الیکشن بلدیات ہم ووٹ لگی, صوبائی اسمبلی ہم ووٹ لگی, قومی اسمبلی ہم ووٹ لگی. زچ بلدیاتی الیکشن کو ما تا التا ہم دغا مسئلہ پیشی چو ما زوی نوکر کا, ما تا التا ہم دغا مسئلہ پیشی چو ما تا پریشر پمپ راکا, ما تا التا ہم دغا مسئلہ پیشی چو ما لار پخا کا, ما تا التا ہم دغا مسئلہ پیشی چی دا مسئلہ و آغا مسئلہ. اور چیزا ای صوبائی اسم لیتا جا ہم ما تا دقا مجلسون ور پیشی, چیزا قومی اسم لیتا جا ما سر پا دقا خبر ما دا خلق باس کئی دقا لیول چر چا فرق ہم لری او کنے لری. ورونو دقا خبر تا ہم سوچ کو چا پا دقا پارلیمنٹ چے دی جمعیت علماء اسلام دیر لر ممبران لارسی یو زمانہ وار
چمور بدو چلور کسان تراتو کسانو پر اسمبلی تتلو او زیات زیات څوار لس پیندل لس کسان مور اسمبلی پر لارس تا سره ده معلومه چالتا چچل کیری التا آغا آغا بلان راجی آغا آغا قانون راجی چنه ده الله بلار باندې ده تلاری اور ده پیغمبر بلار باندې ده تلاری دور لویا اسمبلی خلق ڈکا او بالکل دی قرآن و دی سنت خلاف قانون سازی لیکن تاسو دی دو لجو ملایانو او دی جمعیت لجو ممبرانو ہمیشہ دی دو لار نیولی دا او الحمدللہ دی قرآن و سنت خلاف قانون سازی لا ندر نکڑی تاسو خپل سوچ وکړو چې یو داسې حکومت چې هغه حکومت په دغه ایجنډې راغلی چې زه به د پاکستان معیشت تباه کوم یو وخت و چې موږ پاکستان ته میگا پروجیکټس راوړل دا سی پیک دا د هغو میگا پروجیکټس برخه وه دې سره روزګار زیاتېږي دې سره تجارت زیاتېږي دې سره کاروبار زیاتېږي راتلونکو نسلونو لپاره موږ انتظام کاو خو یو حکومت راغی دا ټول شیونو باندې تالا ولګول پیسې بند کړې دا کومه سیپک چې موږ په علاقې تېره سوې ده دغه پیسې وتلې وې کوم دا یې بند کړی اوس دا به نه وه نو په دغه ایجنډې راتلل او په دغه ایجنډې باندې حکومت کول چې زه به د پاکستان روزګار ختمو د خلکو روزګار به ختمو اعلان چې کړی و در ووټو مخ شي اعلان دا کړی و چې زه به یو کروڑ نوکریګان خلکو ته ورکوم یو کروڑ خو دې په کور پاته سي لس نوکریان چا ته ورکړي دي ویلے زبا چھوڑا پنجوس لکھا ہوئے کہ پنجوس در ویاں پچاس لاکھ کورو نے مخل کو تا جوڑا ہوں کورو نے پچاس لاکھ جوڑ نکڑا رنگ نکڑا او بیا ملک دغ جی تر ورسا ہو چھ دماغ رونو ہر کال بجٹ پیشی جی چھ پاکستان جوڑ سو ہے دا ہر کال بجٹ پیش کی جی لیکن دا په تاریخ د پاکستان چې اول وار وسلل چې د موږ د پاکستان د سالانه بجټ د ترقی شرحه هغه زیرو نه لاندې لاړه ده کله سال کال کې ترقی کیږي یو فیصد کله کال کې ترقی کیږي دو فیصد ده موږ په وخت باندې شپږ فیصدو ته رسېدلې وه او دغه ترقی شرحه د بنګله دېش هم وه دغه ترقی شرحه د انډیا هم وه دغه ترقی شرح دی چین هم وه دغه ترقی شرح دی پاکستان هم وه لیکن پاکستان ترقی راوسته ته زیرو لاندې وغورځولی شي بیا دا خلک وایي چې موږ خلکو ته نوجوانانو ته ازادي ورکو اوس چې په جیل کې پروت ده اوس وایي موږ مظلومان یو اوس وایي موږ مظلومان یو خبره بنیادی زیاده ہمان جس پر جان سر پوئے کو بیا لہغے بادا لہغے بادا پدا من جسو نو مانی تاسو نا خبر رئی نارے یو رنگ ہوئی نارے دادی چی ریاست مدینہ اس کا پر ریاست مدینہ پریر دو کا پر ریاست بانے دے پہیر مدینہ خلال اللہ نے خبر رہا پدا ریاست چکی کہ دے پہیر جیدے چمانا کیر بچا پوښتنه ورنه وکړله چې ریاست مدینه څه شته وایي وایي ریاست مدینه دې ته وایي چې قانون ته به ټول خلک برابر وي بیا به چې قانون چې په ده باندې کیس راغی بیا به عدالت ته لاړ چې نه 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 دا نورو خلاف به کوي دا مجرمان دي ما پسې به قانون نه راوړي یعنی قانون به ما خلاف حرکت چې نه راځي اوس چې نن ده خلاف قانون په حرکت کې راغی
اوس وای زو مظلوم ہے دروازه المقدمات تر باندې سره په دروازه المقدمات تر باندې تا خپل پټه خلک تا خلا مدیان دي چې طالب بار نکوه پیسې راوړې وا هغه د خړلې دا او اسرائیل نه چور پیسې راوړې دا د اسرائیل ایجنسی موسی د نه چور پیسې راوړې دا 29 لاکھ ڈالر اور زیادہ پیسے دتا اسرائیل ورگڑی دی دی پاٹے پر فنڈ نمان دی کہتا ہے میں امین ہوں صادق ہوں پارٹی فنڈ کے بارے میں تمہارے اپنے پارٹی کے بنیادی رکن وہ تمہارے خلاف مدعی بنے ہوئے ہیں اور تمہیں جو باہر سے پیسہ ملا ہے اسرائیل کا پیسہ موساد کا پیسہ جو 29 لاکھ ڈالر سے زیادہ ہے اور ہندوستان اور رانے جو تمہیں پیسہ دیا ہے پاکستان دشمن ملک اور پاکستان دشمن ایجنسی سے تم نے لاکھوں ڈالر وصول کیا ہے امریکہ سے تم نے لاکھوں ڈالر وصول کیا ہے پاکستان دشمنوں سے پیسہ لینا اور مدد لینا یہ کبھی پاکستان کا دوست نہیں ہو سکتا یہ پاکستان کا دشمن ایسا کر سکتا ہے وہ صدر توائیں چیدہ دی یہود ایجنٹ ہو اور دا نو خلق ہوئی دا الزام پہ لگئی اس دا درال عدالت تا 29 لاکھ ڈالر پشکارا تھا کہ نہیں پشکارا دلتے خلق پریشنل دا سے جانت دانشوران دانشوران ویل او بیا پٹی بھی باراتلل چه اسرائیل به تسلیم ہو دا دیر ضروری دا دا دیمون پاکستان پا مفاد کے دا او دا دیمون معیشت با اور سر دا سی سی اور سر دا سی بسی او دا در تو وہ عمل کرو دیر وقت تیر تلے تقریبا لس کار دے خبر تیر تل ما تا پخپل باندے خلق راغلی دی دو وال ما تھا بل چا خبر نکو در تا ما دستور کو دید او دی ما دا غرزو اروی دا خبر دا چ ماته ویلا چې يهود به موږ ته پیسې لري او ډېره پیسې ور لري او دوره پیسې ور لري چې پاکستان او د خیبر پښتونخوا لارې لارې او کوچې کوچې ته ورسي او تا جماعت ته ورسي تا ملا ته ورسي تا امام ته ورسي تا خطیب ته ورسي او بیا به مولوی صاحب ماته ویلا ته به تنها پاتې تا سر به ملا نه وراړ ما ورته وویل چې زه کم از کم په دغې خبرې سودا نه شم کولی ما ته ویلا وای دا پیسه به ته تقسیم کړې دا به تا ته موږ په لاس درکړو ما زه دغسې پیسې تقسیمو نه اخلم زه دغسې پیسو وال نه یم نن تاسې وینو ما سره نه ملا شته ا نه ما سره طالب شته ا نه ما سره جومات ما سره چا سره خطیب شته زه سلام وای او علما وتا چې کله پی ټی آی حکومت شي اعلان اوس لا چې موږ په لس زره لس زرا روپے و میاستے ورکو ملا و امام تا تمام صوبے علماء پہ اتفاق رائے سرا اگر لس زرا ادو والے مسترہ جکڑ لے او نن ہم علماء کرام جمعیت علماء اسلام سرا کلک بلار دی تا پہ پیسو دلانا تی تا پہ دک رشوت دلانا تی مردہ سے بیکار سیاست نہ کھڑا ہے او نن چې فلسطین کې جنگ روان ده حماس او د فلسطین تر د اسرائیل تر منځ جنگ ده فوج سره شنه حماس سره جنگ کوا حماس پتا هم لکړې ده تاو د منځ کې جنگي حالت وو ته اکثر مقابله کوا پتا و ته چوک اعتراض نه کوي لیکن دې څه مطلب چې ته په عامو خلکو بمباری کوي په غزه باندې وته بمباری کوي په خان یونس باندې وته بمباری کوي او تر نن ورځې پورې دا تقریبا یو سل او شل ورځې بسلی چې دا جنگ روان ده او دغه جنگ په نتیجه کې عام خلک هغه تقریبا 25 زرو نه زیات مسلمانان فلسطینیان شهید شوي دي 25 زرو نه زیات څوک دا نه ورته وایي چې ته غلطه کوې په پاکستان کې تمام لیډرانو خلې ګونګې شوې دي ځغ نستا وې دا د دهشتګرد تنظیم د حماس کچا لاس اور کړه هغه بدنامي جوړ سره په اکثر دی وفا باندې ولګېږي
پخ په فتو لګی دا دهشتګرد ده ما ورته ویل ما تاسو خدا کیسه هلته هم کړو چې کله امریکې په افغانستان حمله کوله او افغانستان طالبانو ته دهشتګرد ویله او دا یې ویل که چا یې حمایت وکړی دا به مجرم وي مال نه د اسلام او د مسلمانۍ خپلې تقاضی دي ته به جانته ډېر زورور وایې خپله زورورتیا دې جان سره چېرته دا جمعیت علما اسلام وو چې جماعتي سطح باندې واضح طور باندې د امارت اسلامیه افغانستان حمایت اعلان وکړله او د امریکي حملې ته ناجایزه ناروا وویله یا اوس په فلسطین باندې حمله وسله تمام سیاسي لیډران غلي دي حکومتونه غلي دي الفاظ سره خبرات چلل چې بعضې خلک وکړي پاکستان دغه حده پورې چې حملې ته او دغو مرګونو ته غلط وویل دې حده پورې ټیک موقف ورکړی دی نن حکومت لیکن په دې ډارېږي چې که حماس سره مچېرې فوټو رالی بیا به موږ دهشتګرد ما ورته وویل چې امریکای وزیر خارجه آله امریکای راغی او تل ابیب چې ودرېده او په تل ابیب چې باقاعده د اسرائیل وزیر اعظم سره مخامخ خبره کوله او ورته وویل چې زه تاسو ته د امریکای وزیر خارجه په طور نه راغلی زه تاسو ته د یهودي په صورت کې راغلی او زه تاسو په څنګ کې ولاړ چې دا خبره دوی وکړله ما یوه دوره وای ترکی والا ما یې ترکی دوره کینسل کړله او لاړه قطر ته او د حماس قیادت سره مې ملاقات وکړله او دا مې ورته وویله چې جمعیت علما اسلام او پاکستانیان په دغه جنگ کې تاسو سره اوږه په اوږه ولاړ دي او زه تا ته یو فضل الرحمن په صورت کې نه راغلی زه د یو پاکستاني مجاهد په صورت کې تا سره په جنگ کې ولاړ یم تمام محترم ورونو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمی المسلم اخو المسلم لا یظلمه ولا یسلمه مسلمان دے مسلمان ورور دا نخپل ظلم پہ کئی اور نہ چابل ظلم تسپاری نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمی مثل المؤمنین فی توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل جسد واحد إذا اشتكى عينه اشتكى كله وإذا اشتكى رأسه اشتكى كله دي مؤمنان مثال يو بل سر پا ملغرتيا چه يو بل بانده پا مهربانه چه يو بل سر پا دوسته چه دا سدا لکا ایک يو جسم دي يو جسم کا پستر گه درد دي طول بدن پا بے قرار رئی او کا پستر درد دي طول بدن بے قرار رئی دا سرگا ایمان دا دا څنګه ورور ولیدا دا څنګه مسلمان دی چې ما په خويندو باندې ما په مېندو باندې ما په بچو باندې په بمباریاله کېږي او په سلو ورځو کې به پنځه زره شهیدان کېږي او زه په دغه محاذ باندې مصلحتونه په خولې باندې زه به غږ نه کوم نه په دغو حالاتو کې په ما باندې فرض دی چې زه به د فلسطین له مسلمان ورور سره څنګه ولاړ او په ښکاره به ولاړ زما ورونو دا جرأت الله جمعیت علماء اسلام تور کړی دا د فضل الرحمن فوج باندې نه ده دا د ما د تیرو درې سو کالو تاریخ په نتیجه کې دا مرسته دار شوینه په میراث کې ملاو دي له اکابرو نه ملاو دي پیرنګیانو سره مو جنګ کړی دا امریکایانو سره مو کړی دا یهودیانو سره مو کړی دا او نن هم ان شاء الله په دغه میدان کې ډېر مضبوط ولاړو بیا بدل ته یو خان راسی په دغه ورځ به تاسو ټوپۍ په سر کې بیا بدل ته تاسو ووټ حقدار ځای رس خدا ورته وایا چې دا خلک چې په پاکستان کې د اسرائیل ایجنډا هغه ناکامۍ پاکستان چې یهودو څنګه طرف ته روانو موږ په کراچۍ کې ملیل مارچ وکړلی او اعلان مو وکړ او اعلان مو وکړلی چې موږ به انشاءالله
چاته دا اجازت نکور چا په پاکستان کې د اسرائیل د تسلیم کولو خبره وکړي او الحمدلله خله مور بند کړو وش میدان چې ورته ودرېدل حالانکه حکومت هم مجبوره کوله حکومت دغه چې د زدو چې وسویلی وای چې او موږ اسرائیل منو لیکن موږ دا ټول ایجنډا ناکام کړل صاحبانو موږ سره محض باندې جنگ کوو لشکي دغه په شاته دنیا وګورو تا خپل نظر لشکي دا له پرشر پمپ نه چیک کړو لشکي نوکریګانې وخت در کې روزي الله سړي ته ورکړي اسباب جوړ سي ما نه به دا ګیله ته کولی سي مولانا انور نه به ته دا ګیله کولی سي چې دا فنډ تا صحیح تقسیم کړی دی که غلط خو دا نه صرف پوره ولی چې ته د قوم یو پیسه خپل جان سره جیب کې کور ته وړي نو چې کوم خلک نن اتاب ووټ سر باندې اتاب ووټ باندې ارب پتیان جوړ تل کرب پتیان جوړ تل نواز شریف باندې مقدمه رااله چې پاناما کې چیرې یو آف شور کمپنۍ ده دا یې جوړه کړې ده دا یې په حساب کې نه ده راکړې مشته ټیکسونه نه دي ادا کړې اقوال او نااهله کړله حکومت یې وباسله لیکن نن چې موږ مقابلې کې د لکی مروت کوم خانان ولاړ دي دو خو یوه آف شور کمپنۍ نه ده دو خو 34 آف شور کمپنۍ دي 34 بار دنیا چې دی به الیکشن کې ماده او تیر الیکشن ول نه وکړه تیر الیکشن ځکه نه وکړه چې حساب یې نه تلی ورکولی حساب نه وورسره نو چې نواز شریف سره حساب نه وي نو هغه حکومت باسي او چې دغه ایجنټانو سره حساب نه دی به الیکشن کې دی به خلکو نه ووټ غواړي چې تاسو خان یې بېدا خانی ما په 2013 چې همړنګه کړې ده او په 2018 چې مې همړنګه کړې ده او ان شاء الله اوس بیا واره ده د مور بیا ړنګ وکړه مدربا محترم و جمعیت علماء اسلام جذبات و تخیلو کو نظریات و تخیلو کو مقاصد و تخیلو کو او بیا دی علاقے او دی خلق و مسائل خلق لغربی و باسا خلق تا دی روزگار مواقع ورکا قرن تنگی دیم اگه افتتاح کے مر بنیاد ہو نواز شریف بہت مروت کینال ابل درد ما تو بہت راغ لے ہوتا سو مشران اور منور خان دو او اگه مسئلہ پا وزیر اللہ بہت مر حل کر لیش دا تاسو دی کرمپار پل مسئلہ وا الحمدللہ اگه مر حل کر لیش یونیورسٹی مسئلہ وا امر حل کر دا نو حکومتونو بتکیا اور تمام زندگی بھی ایک ہے او خلق به دغه ته ناست دي چې ما ته به پنځه روپۍ جیب ته نه راچوې کور په خپل کور درد درولی دي چې فکر به تا نه غواړي او ته به فکر ورکوې او تا په فکر به دا ګزاره کوي نه زه د قوم نه داسې خوددار قوم جوړول غواړم چې دی په خپل سر باندې ولاړ وي چا خان ته سر ټټی او خپل روزګار په خپله باندې ګټلی شي غیرتمند قوم به جوړېږي انشاءالله ما ته په خپل ویلي دي چې مروت ما باندې ووټ احسان نه کړي ما هر ووټ مروت ته په پیسو اخیستی ده دا پیغور تا ما قبول ده په دې سره تا ما عزت ته نقصان نه رسېږي دا خبرې به نه سره کوو راځئ سم په میدان باندې به خپل منشور خلکو ته وړاندې کوو خپل مقصد به خلکو ته وړاندې کوو او انشاءالله پرشتیا منجلس په خلکو سره کوو بیا به انشاءالله قوم فیصله کوي او قوم داسې بې شعوره هم نه ده په هر شي باندې اوس پوهېږي هر څه یې ولیدل 15 کاله به تېر کړل وروڼو دار ته ووایو چې هغه لا اله الا الله چې په کومې نارې باندې ما دا وطن حاصل کړی و لکونو خلکو قرباني مې ورکړې ده په زرګونو خویندو میندو عزتونه پکې تللي دي
آیا اغه لا اله الا الله سره موږ وفا کړی ده کنه اغه په موږ باندې چې پورته کنه سره باندې الله ته به پېښې شو کنه به پېښې شو دا موږ چې نن کوم جنگ کوو دا جهاد ده ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمی چې جهاد صرف دا ده چې ته اعلی کلمۃ الله لپاره میدان ته روزې چې الله کلمه سر بلند کړي الله دین سر بلند کړي الله دین په ټولو باندې غالب کړي دغه مقصد لپاره انبیاء لرلي دي نبی علیه الصلاة والسلام دغه مقصد لپاره راغلی ده او نن هغه جماعت چې هغه د دین سر بلندۍ لپاره کوشش کوي دا د انبیاء او وارثان دي دغه محروم کول له ووټ نه په دغه وخت کې نه تاسو ته موږ نه تاسو ته موږ توپک والا وایو نه تاسو ته موږ تورې والا وایو نه توپنچې والا وایو نه چاړې والا درته وایو دا یو پرچی ده دا ډېره قیمتي ده په دغه پرچی باندې ته جهاد کولی شې او په دې پرچی باندې ته اسلام ګټلی شې اوس به خوښه خپله ده چې په دغه پرچی باندې الله ګټو اکسې پولا ګټو خوښه به خپله ده اوس چوک به ګټو سیف الله خو به نه ګټو کنه زنده باد چې دغه خبرې باندې یو ارجان پوه کو چې دغه فرشې مقصد څه دی سیف الله نو مراد برادران دی واړه نو ما ورونو جماعت تبا گورو جماعت تا جماعت استقامت تبا گورے جماعت موقف تبا گورے چې جماعت په کوم ځای باندې ولاړ ده دا یو سفر ده دا یو قافله ده لکه ریل گاډی رواني له خلکو ډک ده په یو سټیشن درېږي چوک ورته وخیږي چوک ورنه کوسي نو دا موږ نه کوم له گاډی نه کوسي خلک دي هغه ته دا وایي چې تا په کوزېدو باندې پاټۍ باندې هېڅ فرق نه راځي انشاءالله جماعت به دغسې وي دا به ولاړي دا به خپل سفر جاری ساتي او یو بله خبره درته کوم چې دوی دا خیالي چې ما جماعت پرېښه اوس به دا خلک ما سره رواني تا دوره مده جماعت کې تیره کړې ده تا خلکو دوره وخت په جماعت کې تیر کړی ده چې په سلو کې به انشاءالله لس لا پنځه لس درسره جي او نور به واړه ما تر پاتې که خدای پتا ما خرده دغه منجسول به خو سره پوهستو که نه ښه سره به پوهستلو اوس الیکشن خو به وي 8 فروری باندې او نن ده 3 فروری نو تاسې یو به د جمعیت کارکن چې دا دلته ناست او ما تقریر اروو بده باندې به فرض وي چې هغه خپله محله خپل کلی خپل یار دوست په هر ځای کې چې وي هغه ته جان ورسئ که څوک مرورې چې راضي یې کړي که جمعیت ته ووټ نه ورکړي چې جمعیت ته ووټ ته آماده کړي او انشاءالله العزیز دلته به بیا دا الیکشن په قومي اسمبلی کې اسجد هم ګټي او دا به انشاءالله حاجی منور خان هم ګټي او دا به انشاءالله مولانا انور صاحب هم ګټي او دا به انشاءالله زکوڑی صاحب هم ګټي الله تعالی دې جمعیت علماء اسلام ته فتح ورکړي او آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.